وګوري زمره په حسین حمله کوي توره یا غکتوره یا حرب ستوي دا هغه علامت توي هغه نخ توي چې د یو غد د پیجندلو د پاره خلکو مقرر کړي اوس ورته اکثر کسان دا نه کوي او د دې لپاره دلیل شته د نه کولو لپاره دلیل شته خو بیا خبره لګوږي زما غرض دا دی کنه چې که څوک وایي چې په دې سیټ ځا لکه دا ظلم کوي په دې لور سه په دې طرف سه په دې اړخ سه داسې ولې نه وایي ښه ډېر ښه تپوس ته وکړو د افغانستان هم دا اصول پاتې شوي دي چې کله هم یو نوی څیز د دنیا مخ ته راشي د ایجاد په شکل کې یا د دریاب په شکل کې راشي که نه نو هغې ولا اوس که چېرې فرض کړو مونږ په شمیر باندې ووایو که نه نو په پاکستان کې چې کوم پښتانه دي دا د افغانستان د پښتنو نه په شمیر کې دا مونږ چې کوم ټکي لیکو ارتینا مونږ چې وایو دا زنانه ته وایي ښځې ته وایي زنانه چې ته دا فارسی ژبې ټکې دی ارتینا مونږ په پښتو کې وایو دا ارتینا اصل کې چې کوم دی نو دا جوړ دی د دې ټکي نه دا حورتینا نه حورتینا نه جوړ دی او عورتینا که خیال کړي نو دا به مونږ په اسانه په دې وجه پیژنو چې په اردو کې مونږ دې ته وایو عورت زنانه لپاره مې استعمالو چې عورته ښځې ته وایي دا خو د دې خبره شوه اوس مونږ راځو دې ټکو لا په نننی غزل کې چې کوم یو څو ټکي داسې وو چې هغې ته املایي ضرورت دی په هغې کې راو ګور جانان سمر غلی هغه تصویر ته ملک پام کده زده خپو کی لکه سل خپو کی لکه وسه په دې کې لیکل شوی خپو نو دا خپو چې دی نو ځینې ټکي داسې دي مونږ ډیر مختصر باز کوو اوس وګدو خبرو کې نه ځو نو وګدي لیکچر ورکو کنه اصل کې دا پخوانه په دې باندې دا فیصله شوی دا دا سمجوته شوی دا چې دا مونږه خو لیکو نو که دې ته څوک خپو وای وای دی ورته خو چونکې زمونږه په پښتنو کې ډیر کسان داسې دي چې هغه دې ته پښې وای یا پښې ورته وای نو په دغه وجه باندې دا به مونږ لیکو داسې خو کومې علاقې والا چې ورته خپې وای نو هغې به داسې نه لیکي ای وای دی ورته خپې دې ورته وای خو او څوک چې هغه ورته پرسکا پښې وای وای دی ورته یا داسې ورته وایي که نه خو اتفاق په دې دی چې دا به لیکي خپو یا مونږ دغه کوو پې به ته مخکې ولیکو داسې داسې به لیکو اتفاق په دې دی چې دا به مونږ داسې لیکو به داسې وایو دې هر څنګه په لهجه باندې پابندي نشته دی خو په مرکزي املا باندې پابندي شته چې وحدت وي په املایي وحدت په چې وي زمونږ لکه اوس په دې کې نړۍ ټکي چې دی داسې لیکلی شوی دی حالانکه دا نړۍ ویلې کېږي نړۍ چې بیا کله مونږ لیکو دنیا د پاره استعمالو نړۍ نو مونږ به دې یېله لکې کوو نړۍ بل ځپلې دا د ډېر برابر لیکلی دی اکثر خلک دا زیر زی سره لیکي حالانکه دا دی د زیم سره زپلې نو دا صحیح دی خو که چېرې فرض کړه دا بیا څوک د داسې ولیکي نو دا بیا مونږ سره ټیک نه دی دا د ډېر ښه کار کړی دی او بل دی لستوڼي لکه تا د لستوڼي لپاره چې کوم دی نو داسې لیکلی شوی دی داسې حالانکه لستوڼی دی لستوڼی که نه نو دا مونږ داسې لیکې لستوڼي دا نونه او دا یې لستوڼي دا مونږ په دې طریقه باندې لیکو او د دې نه دې ټکو نه علاوه زمونږ چې کومه زیاته مسله ده په دې باندې ډېر بحثونه هم شوي دي نو هغه د یګانو متعلق ده نو که چېرې فرض که ستاسو په ذهن کې داسې د دې نه علاوه په هغې خو به درته درې خبرې وکړم
او که دغه نه علاوه تاسو په ذهنونو کې د کله راشم د پښتو ستیکې املا خبره پرتی سوال نو ما نه وکي چې دغه وضاحت په داواله تاسو ذهن کې څه شته؟ ډېر ښه تپوس ته وکړو. داسې چل دی چې د هره یوه ژبه چې ده په دې کې مختلفې لهجې دي، سرایکي او هنکو پنجابي دا غون چې دی نو دا په پنجاب کې ویل کېدونکې ژبې دي، نو دا ټوله پنجابي ده، خو صرف لهجې بدلې دي نو نمونه ولا بدل کړي. ما د بیډ په کتاب کې په خپله کتې د بیډ په اردو کې ما په خپله دا لوستلې دي. دغسې دا پښتو هم ده، لکه اوس د مثال په توګه کم کسان د بنو وي د هغې ځان له لهجه ده، کم کسان فرض کړه پېښور دي، تخبی دي، مردان دي، یا د سواد کې خامخا په دې کې په ویلو کې څه نه څه فرق وي، خو د دې دا لیکل چې دي نو دا به ټول یو وي. املایي وحدت به وي، لهجې دې خیر دې بدلې خو املایي وحدت به ساتو. لکه څنګه چې ما اوس دلته رښتو خبره وکړه، اوس که یو سړی و چې هغه خبره د بره پښتونخوا والا خبره ټیک ده، یا د هغې هغه خبرونه چې کوم کوي صحیح دي او زمونږ دا نه دي، دا خبره چورلټه غلطه ده. داسې چل دی چې زمونږ علاقه زمونږ د دې لهجې سره عادت ده، بره پښتونخوا والا هغې د خپلې لهجې سره عادت دي، ولې اوس به هغې څه کوي چې زمونږ لهجه به اختیاروي یا مونږ به د هغې لهجې اختیارو؟ اوس که چېرې فرض کړو مونږ په شمېر باندې ووایو که نه، نو په پاکستان کې چې کوم پښتانه دي دا د افغانستان د پښتنو نه په شمېر کې سیوا دي، او داسې هغې علاقایي لهجې. غرض زما دا دی، زما د خبرې نه چوړ دا دی چې علاقایي لهجې چې د چا څنګه وي بس هغسې هغې دپاره برابر دي. ہاں زیاتې د کومې خبرې دي؟ کوم پښتانه زیاتې کوي؟ زیاتې بیا هغه پښتانه کوي چې هغې سره د خپلې ژبې ټکي موجود وي، د خپلې ژبې کې د هغه ټکو شتون لري، او د هغې باوجود هغې راځي او بیا د نورو نورو ژبو ټکي پکې ورچوي، د دې په ځای دا پرېږدي او هغه وایي، نو بیا دا غلطي کوي، دا ظلم کوي، دا زیاتې کوي. او که چېرې فرض کا په یوه ژبه کې خپل ټکی نه وي او د بلې ژبې راځي، دا هېڅ بې انصافي نه ده، دا برملا خبره ده، دا هېڅ بې انصافي نه ده. بس دا دا ګوره داسې چل دی که نه، ځینې خلک داسې وي چې هغې د افغانستان هم دا اصول پاتې شوي دي چې کله هم یو نوی څیز د دنیا مخ ته راشي د ایجاد په شکل کې یا د دریاب په شکل کې راشي که نه، نو هغې ولا بیا خپل نوم د کېښودو کوشش کوي. یو عربیان هم داسې کوي، لکه عربیا عربو کې چې هم دا موبایل اول راغی، نو ماته یو ملګري وی چې دا او هغې اله عام کو چې اولې ولا په شریک نوم کېښودو. دغسې دا دغه چې دی افغانستان والا جاز چې کله اول راغی نو دی ولا الوتکه نوم کېښودو د پښتو د سمی سره. خو دا خبره لکه د هغه علاقې سره زمونږ ځای کې دا اصول نشته چې مونږ یو شي له هغسې نوم بدل کړو، نو بس په دې وجه باندې زمونږ معاشرې سره کم ټکی چې خلک خپل ژبه کې خپل ټکی نه وي او د بلې ژبې ټکی راشي که مونږ قبلو، نو داسې ظلم نه دی. لکه اوس د مثال په توګه ظلم څه دی؟ ظلم دا دی چې زمونږ په پښتو کې مونږ سره ټکی شته لور، اړخه او یا طرف، دا زمونږ د علاقې ټکی دي. او د دې په ځای یو کس تا لږ لکه په د لارې په دې سیټ ځا سیډ، او سیډ هم نه وایي بلکې ډېر پکې سیټ وایي، په دې سیټ ځا سایډ سایډ ولې نه وایي؟ او که سایډ هم وایي نو اخو به ټیک وي، خو همدا انګریزي ژبه ټکې دي. نو زما غرض دا دی که نه چې که څوک وایي چې په دې سیټ ځا لکه دا دا ظلم کوي، په دې لور ځا، په دې طرف ځا، په دې اړخ ځا، داسې ولې نه وایي؟ نو چې کوم ټکي موجود نه وي، لکه اوس فرض کا کولر دی، دا راغی اوس عام خلک پیژني په کولر باندې، نو کوس هغې ولې بیل نوم دی جدا خبره ده، خو اوس ورته مونږ کولر وایو دا ظلم نه دی، دا زمونږ د ژبې کمزوري هم نه ده او دا بده خبره نه ده. استاد
دا د فارسی ټچ او زمونږ سره د اردو ټچ او د انګریزي لګ ډیر دی او هغه سره د فارسی او عربی ډیر دی لکه اوس پرس کا هغه ګړی ته سات وای کنه نو سات نو دا د عربی ژبې ټکی دی نو دغه سې ځینې ټکی اوس هغه ځینې ټکی بدلی را بدلی لکه اوس ډرایور دی نو هغه ورته موتروان وای نو داسې دغه علاقې خو زما د دې ټولو خبرو نه چور دا دی او د ده د سوال جواب چې د علاقې علاقې سره چې کومه دغه ویل کېږي خیر دی ویلی دی شي په هغې څوک قدغه نه شي لګولی خو صرف دومره ده چې یو ټکی ستا په ژبه کې موجود وي او ته د بلې ژبې ټکی رالی او د هغې پسې استعمالی دا بیا ظلم دی او زمونږ د ټولو نه زیات چې کوم دی زمونږ سره چې کومه خلک وایي د یې د شکلونو هغه مسله ده نو هغه بیا دا یوه ده چې د مختلفو علامتونو لګولو سره بیا د دې هغه هغه بدلېږي او بله ورځ هم په دې باندې سیمینار شوی دی پېښور کې مونږ په هغې کې موجود وو نو لکه اوس پرس کې دا یې ده دا دې ته وایي یا یې معروفه یا معروفه یې ورته وایي دې ته وایي یا یې مخصوصه دا دې علامتونو سره چې کوم دی نو دا هغه کېږي دې ته اوس څنګ په څنګ ټاکیري ګورې دې ته لاندې باندې ټاکیري او دې ته چې دی نو دا لکۍ ده لکۍ داره یا یا ته نیس ورته وایي او دا یا یې فعلي ده کله چې پې د حمزه شکل ولګي او دا یا یې تذکیر واحد یا یا مجهول چې ورته وایي نو دا هماغه فرق دی بیا اوس کله چې دا یې د دوو ټکو نورو ټکو په منځ کې راځي نو دا به دا شکل اختیاروي دا چې کله د نورو دوو ټکو منځ کې راځي دا شی به اختیاروي د دې استعمال به ورته سرسري وایم بس بیا خبره خلاصو دا د ټکي په منځ کې چرې هم نه راځي او د ټکي په سر کې هم نه راځي دا به خامخا په اخره کې راځي او دا چې دا نو دا یې فعلي ده دا به هم په اخره کې راځي دا یا یې تذکیر واحد ورته وایي یا ورته مجهوله یې وایي اوس د دې لږ لږ معمولي غوندې استعمال تاسو ته وایم خو یوه خبره پکې دا یاد وساتئ چې دلته به مونږ ابلیک ورکو ابلیک مو د دې وجې ورکو چې دلته مونږ ته اختیار دی چې دا مونږ په دې شکل هم ولیکو چې لکه د اردو غوندې یو ټاکې هم دی ته ونکو دا دواړه دا مونږ سره یوه یې ده اوس ورته اکثر کسان دا نه کوي او د دې لپاره دلیل شته د نه کولو لپاره دلیل شته خو بیا خبره لږ اوږدېږي دا چې دی یا مخصوص دا چې د دوو ټاکو منځ کې داسې د دوو ټکو منځ کې لیکلی شي دا ټاکي به ورته لګېږي ده اوس د دې لږ استعمال تاسو ته وایم لکه اوس پرس که مونږ وایو دی دا کارونه دی یا فرض که مونږ وایو سړی داسې نو دې ته مونږ دا ټاکي کولیم شو که څوک ورته نه کوي نو نه دی کوي ورته یا وایو کوي دا ورته که کوو که نه کوو دغسې دا چې دی نو دا مونږ کوو دی د کوم دې لپاره به راځي دا یاد ساتئ چې دا دې یې وجود دا مخکې نه و او دا وروستو چې کله بیا راغی د بړګلې فیصلو سره دا د دې لپاره مینځ ته راغی د دې دا شکل چې مونږ سره یو غږ و یاد ساتئ چې حرف د حرف مطلب دی د کوم آواز دپاره چې مونږ کوم شکل لیکو دې ته حرف وایي په پښتو کې ورته اردو کې عربی کې ورته حرف وایي او په پښتو کې ورته غږ توری وایي یا ورته صرف توری وایي توری یا غږ توری یا حرف څه ته وایي دا هغه علامت ته وایي هغه نښې ته وایي چې د یو غږ د پیژندلو دپاره خلکو مقرر کړي دا اوس د یو غږ د پیژندلو دپاره خلکو مقرر کړي دغسې تاسو ګورئ کله چې مونږ ب آواز زمونږ د خولې نه وځي د دې لپاره اهل زبانو چې کوم دي دا دغه مقرر کړی دا اوس حرف دی یو علامت دی چې ب ټکي به ب آواز به مونږ په دې پیژنو دغسې ګ دا به مونږ په دې پیژنو نو دا هغه مقرر شوي دي هغه حساب سره که چې مونږ کله دا ګورو که نه نو دا د دې لپاره په وجود کې راغلی دی هغه سبب درته مختصر وایم چې مونږ سره مشران وایي چې زمونږ سره یو غږ موجود و خو د هغې دپاره حرف نه کوم غږ موجود و
داسې غږ چې د هغې اواز د زیر نه اوږدو او د دې ینه لنډو د زیر نه اوږدو د دې ینه لنډو خو د دغه باړګلې فیصلو د دوران پورې مونږ هغې له یو شکل نه ورکړی د هغې لپاره مونږ سره حرف نه و نو دا د دې لپاره راغی چې د دې اواز به د زیر نه اوږد او د ینه لنډ وي لکه تاسو ګورې دې یا مونږ وایو تاسو ته پخپله محسوسیږي یا مونږ وایو کی یا وایو فرض کا جامع تاسو ګورې جامع د دې اواز زیر نه اوږد او د ینه لنډ دی دا په داسې ځایونو کې به استعمالوږي یا فرض کا مونږ وایو ونې دغسې مونږ سره د تانیس یې ده دا به د ټکي په مینځ یا سر کې چرې هم نشي راتلی دا به خامخا د یو لبز په اخره کې راځي که فرض که مونږ وایو که نه جینۍ لاچۍ یا فرض که دغسې نو خو چې اسم وي ښه دا به یاد ساتئ په فعل کې دا یې چرې چرې نه راځي دا به په هغه ځای کې اواز به د دې یې وي خو هغه به اسم وي فعل به چرې نه وي لکه اوس جینۍ اسم دی لاچۍ سپوږمۍ او کوچۍ او ځوانۍ ښه نو دا ګورې دغسې راځم بوله ستا خبرې راځم بل مونږ سره دا دې ته وایي یا فعلي د دې لکه څنګه چې د ټکو د نوم نه یا معروف ورته په دې وجه وي یا معروف یې معروف مشهور ته وایي او هغې ته وایي چې هر څوک یې پیژني نو دا هر څوک پیژني دا یې چې کومه ده په اردو کې په عربۍ کې په فارسۍ کې په پښتو کې ټول پیژني ځکه دې ته معروف یې وایي دې ته مخصوص یې په دې وجه وایي چې دا د پښتو ژبې دپاره خاص ده د پښتو دپاره خاص ده ځکه دې ته مخصوص یې وایي دې ته یای تانیس ځکه وایي چې لکېدار یې خو عام ساده نوم دی خو یای تانیس ورته په دې وجه وایي چې دا د مؤنث ټکي دپاره استعمالیږي دې ته یای فعلي په دې وجه وایي چې دا به په فعل کې استعمالیږي دې ته فعل کې به استعمالیږي لکه فرض که اوس مونږ وایو چې کوی یا تاسو راغلی یا راځی یا فرض که لیکی تاسو ګورئ دا ټول فعلونه دي دغسې مونږ سره بله یې ده یا یې تذکیر واحد هم ورته وایي یا یې تذکیر واحد ورته په دې وجه وایي چې دا به د واحد مذکر دپاره استعمالیږي که هغه اسم وي او که فعل وي خو چې واحد وي او مذکر وي ته هغې دپاره به دا یې استعمالیږي یا یې تذکیر واحد ورته په دې وجه وایي او دې ته په اردو کې یا یې مجهول وایي په پښتو کې هم ورته خلک مجهوله یې وایي نو دا به کوم ځای کې استعمالیږي نو تاسو ګورئ مونږ وایي دی دا سما قلم دی دی یا مونږ وایو فرض که راغلی راغلی دی یا ما کار ختم کړی دی کړی دی کړی دی خو دا ده چې کله بیا مونږ د دغه سره راځي نو بیا به کړی داسې راځي لکه اوس د مثال په توګه مونږ وایو که نه چې دې اخیری یو دوه خبرې کوم بس بیا راغونډوم ما اما خوړلې دې ګورې د دې استعمال ته ما مڼه خوړلې ده دلته چې ده راغې نو خوړلې دې ته وګوره او دې ته وګوره فرق پکې درته محسوس شو ما مڼه خوړلې ده نو د مؤنث سره به بیا داسې راځي دا د مذکر سره ما هم خوړلی دی هم په دغه حساب سره مونږ وایو چې کار شوی دی یا ما وایو چې ما غزل اورېدلی دی ما رباعي اورېدلی دا اورېدلی ته مو خیال دی دغسې د مؤنث سره به بیا دا یوه خبره ورته دا کوم او بس بیا
خوره چرګه د یی د پیزو وړ شکلونه تاسو ته پته راځ چې ما په هغه یو جمله کې راځي کړی دي د هغې نباتاسو ته پیژنګلو ډیره په اسانه وشي. نو دا په اول ځل ما لیکلې ده چې دا خبره هم تاسو ته یادی. تاسو ګورئ پنځه وړه یګانو ته ګورئ ښه وګورئ زمری په هوسۍ حملې کوي که دې ته دا دوه ټاکي کوی او که ورته نه کوی. وګورئ زمری په هوسۍ حملې کوي نو تاسو وګورئ دا یا فعلي ده دا یا تذکیر واحد ده دا پکې تانیس ده دا یا مخصوص ده دا یا معروف ده به معنی جمله ده او پنځه واړه د یې پنځه واړه شکلونه هم پکې دي. نو په دې وجه د دې خبرو له خیال ساتل پکار دي. تقریبا نو مکه دا وخت نه وختي ده.